موږ د کابل د ښه امنیت راوستو په خاطر باندې خپل پلانونه په درې مرحلو تقسیم کړي دي. سه یو اوږدمهاله ده، بل منځمهاله ده، بل لنډمهاله ده. امیدوار یم چې په دغه درې کټګوري پلان کې چې موږ یې تطبیقوو، موږ وکولی شو چې په کابل کې د سازمان یافته جرایمو او د تروریستي اعمالو دفتر تور کړی شو یا مخنیوی یې وکړی شو. سه په دې کې څه شامل دي په مجموعي توګه کې؟ یو خو دا ده چې یو بازنګري یا له سره لیدلوری ضرور ده چې موږ یې په مسایلو کې که هغه په کشفي ادارو کې دي موږ دي او که په امنیتي بخش کې دي. بل طبیعت قوتونو ده چې قوتونه چې فعلا په څه شکل کار کوي او نواقص په کوم ځای کې وو. نواقصو خبره مې وکړه، څه نواقص شته؟ دومره وخت چې تاسو د کابل د امنیې قومندانۍ په توګه وظیفه ترسره کړله، ستاسو په نظر کوم کارونه ستاسو د کار خنډ ګرځېدلي دي؟ نواقص شته که نشته په دې زه اوس بحث نه کوم، ځکه بحث نه کوم چې ما دوه هفتې کېږي یا یوه نیمه هفته چې ما کار ته شروع کړي، په دې یوه نیمه هفته کې زه دا قضاوت نشم کولای چې په کوم ځای کې ولې کومه پروګرامونه چې زه ورته لرم هغه دا ده چې هغه به انشاءالله سل په سله کوو او زه امیدوار یم چې په دې کې به یو څه تغییرات په مخنیوي د جرایمو کې راشي، که هغه تروریستي جرایم دي که جنایي جرایم دي که آزادي یا سازمان یافته دي که هر یو وي. په ښار کې دننه د تروریستانو مخنیوی ډېر سخت کار وي، دې ته په پام چې ملکیان به هم تلف کېږي. د ښار څلور دروازې ولې کلکې نه دي؟ دا تروریستان له کوم ځای راځي؟ څوک ورسره ملاتړ کوي چې دوی داخل د ښار ته راځي او خپل فعالیتونه کوي؟ ټیکنالوژي ډیره لوړه تللې ده، چې له دې ټیکنالوژي نه تروریستان نظر په حمایه د بعضې استخباراتي حلقاتو او د بودیجې قوي مصارفو ډیره لوړه استفاده وکړله. ولې برعکس هغه ټیکنالوژي چې د دغه پیشرفته جرایمو لپاره ضرور ده موږ په افغانستان کې نه لرو، چې دا یو عیني واقعیت ده. نن سبا انفجاریه مواد په داسې یو سیستم یا ترکیب کیمیاوي ترکیب باندې جوړیږي چې حتی بعضې دستګاوې چې پخوانۍ دستګاوې دي نیسي تثبیتولی کشفولی.